واخله باچا خانه د خوشحال د کور کلنګ ملنګ سور کپن کې تاله درځي ستا په شان ملنګ ورک اسلام آباد شغټ غټ خلک په پیڅو اخلي سرو سپینو بدل نکړو په رنګ دا غنم رنګ ملنګ سلامونه خوږو ستړي مشي په جلال آباد ښار کې یو شاته را سره د بابا مزار وینئ د باچا خان بابا په مزار کې ولاړ یو او د بابا په مزار کې را سره بیا بختیار زدران صاحب را سره ولاړ دی ډېر ښه شعر لیکي او د ټولو نه غټه خبره او د خوند خبره دا ده چې د شعر په رموزو د شعر په اسلوبو او د شعر په تکنیک پوهه استاد سړی دی نو ملي صاحب را سره شعرونه یې را سره واورئ بختیار صاحب په خیر حالې درته وایم ډېره مننه ټایم نږدې دی نو زه یم چې د خبرو نه به تېر شو الله د تاسو راته سلامت لري خوښ په دې شومه چې او ما ته هم دا ویاړ راوبخه چې نن تاسو ګورم ما خو ګمان مې نه راځي خو بیا هم زه به یو دوه شعرونه په اول کې ووایم مهرباني له دې ستونزمن ژوند نه مې دومره ډېره کرکه راشي له دې ستونزمن ژوند نه مې دومره ډېره کرکه راشي لکه د دوو شریکانو ترمنځ ورکه راشي د سر خاطر امکان په سلو کې وي سل ملګرو چې د پښتون دعوا له چا سره په ځمکه راشي زه خو زما وینې چې ډېرې زړې دي او زه بیا کتابونو ته هم نه رسوم او غزل دی وایي وایي ښکالو یې بدرګه و موسیده او مالیده ښکالو یې بدرګه و موسیده او مالیده د مشکو په کاروان کې تېرېده او مالیده باید ته وایي د حسن تخیل د ښکلاګانو باوجود هم غزل مې لکه پیغله شرمېده او مالیده د مینې راز یې ووې سره سالو او پښې نیولو چې مخ یې راړاوه پښه یې نیوه او مالیده او دا شعر دی تاسو ته ډالۍ وي بېقرار صاحب وایي بې شمېره رنګینۍ به د پښتون غېږې ته یوسي بې شمېره رنګینۍ به د پښتون غېږې ته یوسي غزل چې په لفظو سینګارېده او مالیده او وروستی مقطع ده وایي بختیاره داسې بد انتظار مشه د چا برخه بختیاره داسې بد انتظار مشه د چا برخه بختیاره داسې بد انتظار مکړې د چا برخه نن شپه چې تر سپېدو رالاندېده او مالیده ډېر ښه دی بختیار صاحب ډېره مننه غزل دی وایي وایي کال پوره کېږي چې مې ټول نازک خیالونه مړه دي کال پوره کېږي کال پوره کېږي چې مې ټول نازک خیالونه مړه دي زمونږ په چم کې پسرلي مړه دي ګلونه مړه دي ډېر ښه شعر دی ډېره مننه تورو کفارو سترګو ډېر وکاپیر کړي زړونه شوق دی مړ شوی او که خدای زده ګناهونه مړه دي نن خو سهار له خوبه دومره ډېر دردمن پاڅېدم له ډېر ستړي نه مې بیا جوړه لاسونه مړه دي او لکه چې مړه دي ارمانونه امیدونه مړه دي دي خو ژوندي مګر د ډېرو خلکو زړونه مړه دي او بختیاره څوک یې په اسانه رانه نشي نیوی پر دغه خاوره مو 15,000 کالونه مړه دي ډېره مننه خیر